السلام علیکم ګرانو زده کوونکو، بیا هم ښه راغلاست. بخت الله بهار حاضر شوی یم تر څو تاسو ته د خطاطۍ په برخه کې یو نوی لوست در وړاندې کړم. هیله مند یم چې دا لوست هم د تیرو لوستونو په څیر تمرین او مشق کړئ او یو څه ورڅخه زده کړئ. موږ د نستعلیق په لوست باندې پیل کړی دی. د نستعلیق خط زده کوو. څه ډول کولی شو چې د نستعلیق په خط باندې یوه لیکنه ترسره کړو؟ د خطاطۍ کاری وسایل کوم دي؟ لومړی خو نای را اخلو. نای، یو دانه تخته، یو دانه مشوانی او همداشان یو دانه کاټر یا چاقو. د دې تر څنګ موږ پارچې ته هم اړتیا لرو. تشې پارچې ته چې لیکې ورباندې وکړئ، او همداشان د اړتیا پر مهال موږ کاغذ هم کاروو. کاغذ د دې لپاره چې کله ناکله داسې هم پیښیږي چې موږ نی د بعضې چټلیو لرونکی شي، یعنی په سر کې بعضې چټلۍ ونیسي، او یا هم موږ ته ساحه ناپاکه شي، نو د ساحې د پاکوالي لپاره موږ له کاغذ څخه پیپر څخه کار اخلو. که چیرې تاسې دا وسایل نه کاروئ، نو بیا نو تاسې پارچې ته او همداشان په دې ډول قلم ته اړتیا لرئ. یعنی تاسې کولی شئ چې دا ډول قلمونه هم د خطاطۍ لپاره وکاروئ، هغه قلمونه چې نوکه یې پرې شوي وي. تاسې کولی شئ چې دا ډول قلمونه هم وکاروئ د خطاطۍ د زده کړې لپاره او د ښکلي خط د لیکنې لپاره. همداشان تاسو کولی شئ چې د کوچنیو نوکو درلودونکي قلمونه هم وکاروئ. زموږ هدف دا دی چې تاسو باید د خطاطۍ د زده کړې لپاره هغه قلمونه وکاروئ چې نوکه یې پرې شوي وي. که زه تاسو ته نن د کړکۍ جوړونه هم وښیم، دا به ډیره بهتره وي. کړکۍ څنګه جوړوو؟ ما دا کړکۍ جوړ کړی دی، یعنی لیکنې ته آماده ده. خو د دې لپاره چې تاسې زده کړئ چې په څه ډول جوړیږي، یو ځل بیا درته ښیم. هره ویډیو کې زه کړکۍ هم درته ښیم تر څو تاسې زده کړئ. هر هغه څه چې په خپل لاس جوړ شي هغه خوندور وي، او تاسو کولی شئ چې په ښه توګه کار ورڅخه واخلئ. ستاسو لاس ته به جوړ شوی قلم ورڅخه جوړ شي. راځو د کړکۍ د جوړولو لپاره کومې عملیې اجرا کوو. لومړی د کړکۍ مخ پاکوو چې مایل حالت لاسته راوړو. کړکۍ باید مایل شي، یعنی قلم چاقو قلم باندې وهو او کړکۍ مخ پاکوو. بیا څنګونه د دې لپاره وهو تر څو موږ ته عرض په لاس راکړي. لیکنه کوچنۍ غواړو که لویه؟ که چیرې لیکنه کوچنۍ غواړو نو څنګونه یې باید ډېر ووهو. که چیرې لیکنه لویه غواړو نو باید څنډې یې کمې ووهو. له هغې وروسته موږ د قلم شاتنۍ برخه یو څه ځیګوو. ځیګول یې په دې معنی تر څو کله چې موږ رنګ رااخلو محسوس رنګ هدف مو چې وي، څومره چې هدف لرو هماغه رنګ موږ ته لاسته راشي او لیکنه ورباندې وکړو. یعنی د رنګ کموالی او زیاتوالی د نی شاتنۍ برخه ټاکي. بیا راځو په 15 درجو باندې دلته نښه ږدو. له هغه وروسته 15 درجو باندې همدغه نښه کټ کوو، یعنی دا نی کټ کوو، او له هغه وروسته به موږ ته یو جوړ قلم لاسته راشي. دا مو په 15 درجې تقریبا کټ کړ، یعنی دا آماده شو چې موږ لیکل ورباندې وکړو. راځو اوس مشواڼۍ. په مشواڼۍ کې باید موږ تاسې له اول څخه د رنګ تر څنګ یو سپنج هم اچولی. سپنج د دې لپاره پکې اچوو چې مشواڼۍ څخه د رنګ رااخیستلو په وخت کې موږ په مساوي اندازه باندې رنګ رااخلو. څومره مې چې هدف وي هماغومره رنګ رااخلو، یعنی ډیر او کم رنګ روانخلو. راځو اوس په خپل لوست پیل کوو. د نن ورځې موضوع د بی لام او بی میم په ښکلي شکل لیکنه ده. بی لام سره او بی میم سره په څه ډول ګډیږي؟
کله چې موږ بیل لام سره ګډو لمړی به دا حرکت کوو له هغه وروسته که چیرې کومه برخه پاتې شوې وي هماغه هم موږ کولی شو چې په لاس باندې بیا ځل لپاره ډکه کړو دا ګورئ دا ب پ ت نون ټ ث همداسې نور توري دي یعنې تاسو کولی شئ چې له دغه شکل څخه مختلف توري جوړ کړئ چې دغه شکل ته ورته شکل ولري داسې توري رازو بی لمیم سره گڑو بی لمیم سره په څړ ول گډیږي لدی څ خورستا نری حرکت کوو میم ولسته و چې څومره باید د وګدواله ورکړو دا ی دای پی دای نون دای تی دا همداشن نور توري هم ورڅخه جوړولای شو یو ځل امدا توري یو ځل بیا درته لیکم ب ل لام سره په څه ډول ګډیږي ب ل میم سره په څه ډول ګډیږي بیا درته لیکم ترڅو تاسو ښه ورباندې پوه شئ او دا حرکت ښه وګورئ خدای تعالی دې وکړي چې زما لوستونه تاسو ته مفید او ګټور تمام شي دا وو د نن ورځې لوست چې تاسو ته مې وړاندې کړل خدای تعالی دې وکړي چې تاسو له دغه لوست څخه ډېر څه لاسته راوړئ زده یې کړئ کار ورباندې وکړئ هر کله چې موږ په کوم یو کار باندې ډېر مشق او تمرین وکړو موږ به وکولی شو چې هماغه کار په لنډ وخت کې زده کړو همداشان خطاطي هم که چیرې موږ تاسې غواړو چې خطاطي زده کړو باید ډېر مشق او تمرین ورباندې وکړو خپل هدف به ډېر ژر لاسته راوړو زمونږ دا یوټیوب چینل سبسکرایب کول مه هیروئ زمونږ دا یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ او زمونږ لخوا هر نوې اپلوډ شوې ویډیو په وخت وګورئ هیله مند یم چې زمونږ دا یوټیوب د چینل په خورولو او په خلکو کې د نشرولو لپاره تاسې هم زمونږ ملاتړ وکړئ پښتانه راوبالئ تر څو د لومړنۍ خطاطي زده کړه چې په افغانستان کې د یوټیوب د چینل لخوا پیل شوې ده په پښتو ژبه تاسې ورڅخه ډیره ګټه واخلئ او همداشان ستاسو نور دوستان هم ورڅخه خطاطي زده کړي زمونږ د یوټیوب چینل به په راتلونکي نورې ډول ډول خپرونې هم ولري د انجینري ساینسي علومو ریاضیاتو کمپیوټر او همداشان د سافټویرونو د انجینری سافټویرونو په برخه کې ښایي موږ ډېر ښه لوستونه درته چمتو کړو هیله مند یم چې له موږ سره پاتې شئ او زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ تر بیا ښې چارې د الله په امان